سلامونه درنو لیدونکو نن درته د پنه ډک داستان لرم تمه تر پایه وګوري او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ یو وخت چې ډیره ښکلې وه مکې مازمې ته د حج او عمرې په نیت روانه شوه کله چې د شیطان ویشتلو ته لاړه نو مشهور شاعر عمر بن رابیه چې د ښځو ډېر شوقي و ولیده سړی له ښځې سره خبرې وکړلې خو هغې هیڅ ځواب ورنه کړ په دوهمه شپه یې ښځې ته لاره ونیوله او لاس یې ور واچاوه ښځې ورته وویل ما نه لرې شه زه د الله په حرم کې یم او په محرمو ورځو کې یم ابی رابیه په هغې ډېر ټینګار وکړ خو ښځې له هغې نه وویرېدله چې هسې نه نور خلک په دې حالت باندې خبر شي نو د سړي لاره یې پرېښودله او بېرته خپلې خیمې ته وګرځېدله په درېیمه شپه ښځې خپل ورور ته وویل ما سره ووځه او د حج مناسک وګوره کله چې ابن رابیه له ښځې سره د هغې ورور ولیده نو په خپل ځای ودرېده د ښځې لاره یې ونینیوله او له ځان سره یې وخندل او دغه شعر یې وویل ژباړه یې داسې وه سپی په هغه چا حمله کوي چې زمری ورسره نه وي سپی له هغې ډلې نه ویرېږي چې ضرر رسوونکی زمری ورسره وي کله چې عباسي خلیفه ابو جعفر منصور په دې پیښې باندې خبر شو نو ویې ویل زما زړه غواړي چې قریشو کې هیڅ یوه داسې پیغله پاتې نه شي چې په دغه قصې باندې خبره نه شي د مسلمانانو په یو ښار کې یوه نیکه او هوښیاره ښځه وه د هغې یو لور وه کله چې به یې لور له کور نه وتله نو ښځې به خپل زوی ته وویل بچیه له خپل خور سره دې ووځه ځکه کله چې ښځه له سړي بغیر له کوره وځي په ښار کې داسې ښکاري لکه پسه چې د لیوانو په منځ کې وي نو د لیوانو هغه کمزوری هم د حملې جرأت کولی شي